الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون محترم حاضرین و دلرل ناراغلو مرگرو زمنگا دا مہانا درس چنن یکم اگست 2022 تے حرم یاشتے پاول تاریخ زمنگا دا مخام نباد درس قرآنی از برو زانم درس قرآنی خودیتا مہانا درس قرآن منگوائیو پدی کے دلر لرنا مرگری تشریف راڑی نبا جاورنا او دا مومند و ناونیوے تو دیر لرے لرے پوری مرگری دا باڑے نا دا خیبر نا پیخور نا مردان نا سوابائی بانو کو ہاتھ اور لرے لرے نا دا پنجاب نا مرگری آگلی تو دیکھے دا بنیر مرگری امر آگلی دی سوات ام دے نورم دا دیر زائنو مرگری اگئی رازی درس قرآنی کریمو موشی ملاقاتم دیو بل سروشی سنن خبرین و آغام بکی تذکرہ بیا منگو کو اللہ دے زمن دا مینہ و دا محبت ہمیشہ دا پارا آباد لری کمرگری چاہی تکلیف کڑے دے راغلی دی اللہ دے اگئی لاجر عظیم ورکی او اللہ دے اگئی ہر قدم دے نیکائے پتلہ کی دی چونکہ او سورہ زمخ کی زدہ افغانستان پہ دورہ باندے تلے ہم دائی متعلقم یا او سو خبر بار زد درس نرستو کوم چھ مال تے سو لیدل مال تے سو قتل نابام زم مختصران وام باوال درس قرآنی کریم دے زمانگا درس شروع سلم آیات ترہ سیدلے و سل آیاتو نے ہمانگا مخیوے لی دی
او نن منگا یو د پاس صدم آیات نا شروع کو سورہ بقرہ د مضمون بے اعتبار سرور سیوا اولا ایسا کی اس بات دا توحید و آغا در باب نوار بیا دویم ایسا کی اس بات دا رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ سورہ اعتراضات کے دل شبہات وارد دل مضاہی جواب انہیں اکول دانا چھے ہم دانا نہ اعتراضات یا شبہات ہوں بلکہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم اغاد اعتراض انہوں دے جواب انہوں سارا ہو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم اغاد مقابلی ہوئی یو طرف دا اللہ توحید و دا اللہ دین بیانولو دل طرف دا چا مقابلہ و چا دا اللہ دا دین برگستشوی و دا اللہ دا دین دشمنانی دا اللہ دا دین دشمنان دا غی اعتراض با اللہ مو دا غی اعتراض با پیغمبر مو دا غی اعتراض دا پیغمبر با مشن و بکار باندی مو کلچ اغی موقع قطان و اغی با اعتراض با پیغمبر پاک باندی کو یا شاعر و ایمان جللہ و رسول و مان من لسان الورا فکی با انا اللہ پیغمبر تا دید جب رندی خلاص شوی نزسو کے ماں چھ سباتینا خلاص شم و پیغمبر پاک باندی اعتراضون آغا پا مختلف و قسمونو باندی و کلد آغا پا ذات باندی بے اعتراض کو مانے حاضر رسول یا کل طعام و یمشی فی الاسواق دائے سن پیغمبر دے لوڑائے فری بازار کی گرزی کلر پیغمبر پرمیشن او بکار بے اعتراض کو کلر پیغمبر پاک تجب چاوائی رالا نباغ بے اعتراض کو کلر پیغمبر پاک پر مرگر باندی بے اعتراض کو لگا سلیمان علیہ السلام باندی کلمہ پیغمبر پاک پا کردار اعتراض کو کلمہ پیغمبر پاک پا بی بی باندے اعتراض کو بدنامہ بے لگولا لکم المومنین باندے ام آرد دشمن بزان لدلار گوری دے اعتراض اور دشمن کوشش کئی چستا عزت خراب کی پتا باند اعتراض رو کی اسلام مشن پاتی کی اسلام مشن برباد کی بسورچ دے اعتراض کئی لدور اب اسلام مشن خوری اسلام خبرہ چکلہ حقی نو غب امک کی زی قدیم ای آرہی گا چیر اعتراض کئی اور اعتراض کئی اعتراض و لازمان کئی گتدارا چھپا ماوسو کے اعتراض نہ کئی تو پیغمبر پاک نلوی سرے نے تو داغنہ معصوم نے داغنہ پاک نے تو چھپا آگے اعتراض کون بتا با لازمان کئی دا خبرت زرن سر نے اباسا چھر اگدا سے حکم نسوک پہ اعتراض کئی اگدا سے حکم میں اعتراض پہ کئی تقبلی او میشن یاو ٹارگٹ مقرار کا واغی تزان رسو اور جسوک سوائن وغی بڑی تقبل کار گوا نتیجہ ودارا روزی چیغا با پخبل تزان جوابوں کئی پاغا با جوابوں کی گی اور پخبل پاغا پل اعتراض کرا گیری گی اور تقبل کار مخ کے بیایا منگا افغانستان کی دا افغانستان دا وزیر اعظم سرناستو رئیس الوزراء و توئی یو مرگری بھی پتاسو اعتراض کی گی یا بلوی پتاسو اعتراض کی گی
ما ورته دې اعتراض نه سو خلاص شوې دي چې دای به اخلاص شي و تاسو خپل مشر بیاي کار کوي اعتراض پرې دې اعتراض خبرې دا مرګري ډېر خوشاله شو پیغمبر پاک باندې اعتراض کو نو د بنیاد نه را شروع شو بنیاد دا چې رسول الله صلی الله علیه و سلم ته راغ جبرئیل امین راغ لاغل لومبه اعتراض به جبرئیل امین باندې او چې تاسو خو جبرئیل امین راځي ازمن ګټ نه نه فکر زکه موږ تا نه منو دایي پینځه جوابونه وکړل او اخیری جواب دا وکړ چې جبرئیل دښمن دی بلای دښمن دی او الله د دښمن دی فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ دغسی چه اعتراض گئی نو تبا آغا دغا نکی تبا صفا آئی جستا کو استاز اعتراض گئی تبا انکار نکی زرخو نبی جن و ما نیدی دلے تبا صفا آئی چه آغا دفلائی کتاب ما تولے لے زماز رو تک کچھ کرے دا غسر دشمنی د دی وجه چې د بلای کتاب وای زو چې غسر دشمنی کوي هغه د سره مسلمان نه و ځکه د بلای د کتاب دشمنی ده بیا دوی مې اعتراض په مرګرو باندې کوي چې ستا مرګره سلیمان علیه السلام دی او جادوګرو دا جادوګر یو ته ونی وی او جادوګر نو وغه په نام کې شو او هغه دې می کثیر دا واقعیا ذکر کړي هغه شیطان د جادویو کتاب لیکلو سلیمان علیه السلام چې وکم ځای فیصله کولی نو هغه ځای کې خخ کړه او پټه او چې سلیمان علیه السلام وفات شو ابلیس راغی لما مات نبی الله سليمان قام ابلیس لعنه الله تعالى خطيبا فقال يا ايها الناس ان سليمان لم يكن نبيا انما كان ساحرا شیطان دی او خطیب په شکل باندې ودرید او خلق دی خلق سليمان عليه السلام پیغمبر نو دا جادوګرو او په جادوی په تاسو حکومت کو غزر درو غوام نو دا ځای ولې ټوی وکنه یو دی کې د جادو کتاب خاص کړی دی خلکو چې غزا یو کنه ست نو یې کتاب راو چې کوم چې شیطان کا کړو او دا یې په اول سفه لیکلو دا ما کتب اس ابن برقیا الوزیر ملک سلیمان ابن داوود دا وی هغه فزانی دي چې اسو نو بلخیا لیکلی سليمان عليه السلام ته پاره خلک دوګه کی خلک دوګه شو او دا ډیر زلګی داسي لکه د پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت الله علیه کتاب کې چې کله هغه باطل فرقې ذکر کوي نو پای کې وایي من هم الحنفیه ذین اعنافهم دي علام کې دا امام هغه خپل نه لیکلي پیرانی پیر جلانی عبدالقادر رحمت الله علیه کتاب شجره کې بروتی سي ګرګي چې دا 10 منل بوغات دی شیو وردان نه کړو دا خبره دا سي امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه چې کله وفات کړه زباده کرال ویلان بیمار پرسایل او تپوس لراغلیو او یو چھٹی لکلے او پاگی لکلی چھلک پلے خبری نرو جو کم او زب غالا تباد دے اما دا امام آمد میں حمد دبالک دلان دے اچھٹ پٹ کے خود کلچ اگا وفات چھ او دا آگے شاگردانو اگا غسر لوڑا او ایو کا دل دا اچھٹ اگایو لیدو فورن اغیر آواغست شاگردان تکڑو اور تکڑا شاگرد استاز اچھتائی تکڑا شاگرد استاز پتھے اچھتائی اور بے خوند شاگرد استاز بدنام کی
لاغی یا پوشو اگا چٹی زرلا واغس آگے اوشلو پدی پوشو دا آگنے لکلے دا بلچا لکلے امامان سالور نو امامان پینزو امام ابو حنیفہ امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ پینزو امام اوزائی رحمہ اللہ وہ امام اوزائی مسلک مشہور ذکر نشہ چھے حافظ ابن حجر ذکر گئے وقت زیعہ تلامزا دانش آگردانو کی تقرہ سرے پی دانشہ لاغا مسلک خور نشہ وہ امام احمد ابن حنبل شاگردانو آگا خطوشلو او بدی پوش اجداد زنادی قولی کے لئے دغه سي تاب بدنامي اسلام ارګري به بدنامي نو علي سليمان عليه السلام بدنامو روز نبي عليه الصلاه والسلام ته انتداغ مرګره هغه جادوګر و ته جادوګر نو الله يا تو د راولېګل سليمان عليه السلام جادو نو کړه کفر نو کړه کفر شیطانانو کړه زکر جادو کی بنانا دا غیر اللہ دا او بنانا دا غیر اللہ دا کفر دے لگا سو کوئی لپی را بابا پنیکا رامدت شی لوئے زوانا رامدت شی سو کوئی یا فرعون یا حامان یا قارون دا دول کفریا الفاظ دی او بدی سنے دی ایمان نخلاصی گی نو بنو دے غیر اللہ کفر دے او سلیمان علیہ السلام کفر نو کرے چونکہ دا ٹول کارون چکی گی اعتراضوں نے کئی دا دین رجنہ چاہو سڑی کی غیرت نہیں یاو سڑی کی حیاء نہیں نرم یادا کارون نے کئی تو دنیا کے مختلف قوموں نے دی وہ یاو قوم باغی کی پختون دے نورم خقومون دی او دیندار دی مسلمانان دی و چونکی دادا دا سی او قوم دی جنے با دین غیرت ہر وقت اکڑے دے ہو کئی علامہ اقبال یوزائی کے ذکر کئی چلوی شیطان اکبرو بچو تے وصیت کئی نپا وصیت کیا گو انتوئی ہو وی اوفا کا کس جو موت سے ڈرتے نہیں کبھی وفا کا کس جو موت سے ڈرتے نہیں کبھی روحی محمد ان کے بدن سے نکال دو آگا فا کا کس چاہی پنو کا کار نہیں پناہ کار نہیں داغی علاج دا دے چھتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مینہ داغی دسڑنا اوبا سے وفا کا کس جو موت سے ڈرتے نہیں کبھی آد لوگی عدد خلق چغد مرگ نمی یریگی روح محمد ان کی بدن سے نکال دو دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مینہ دا غید زرن و باسی افغانیوں کے غیرتی دیکھا ہے یہ علاج ملا کو اس کے کوہ دمن سے نکال دو دو پختانوں دو غیرتی دینی علاج دا دے چالیم و تبدنام کا عالم مینا دیندار مینا عددین زرن او باسا غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہانی تا گداؤں میں پیدا تھی ہے درویش کو تاج سر دارا اور غیرت یہ اوشید ہے چدا اگر درویش حرم تا دبادشاہان و تاجر مسارے کلچ یہ قوم کی غیرت تھی یو قوم کی حیاء نہیں یو قوم کی پت نہیں آگا قوم چرے نشی کامیابی دے کم قوم تا چھ بخبلا جامع زان بدخاری کم قوم تا بخبل بشر زان بدخاری کم قوم تا بخبل مرگری زان بدخاری آگا قوم دنیا کی چرے میں کامیابی گی او کم قوم چگئی بخبل بشر تو آگا فخر کئی اگر قوم دنیا کے سر لڑی اور کامیابی زکا ولد جبریل خبرے اکڑا وہی اگر آوڑے دا
کم قوم چه پا مرگری غیرت کئی او قوم چر نه ناکامه کیگی نو زکر دویما ده سلیمان علیه السلام خبره اکران چه پا مرگری کلاکیا پا مشر کلاکیا داغر طرف نه جواب کو تم دنیا کی کامیابی او بیادی مرگری او ده مشر سراک چه ده واده اکران پا غواده مضبوطو داریا دانا چه ننو واده که او سبا تختی نو دیو جی ورمسی راڑا او کل ما آهدو حدا نمزو فریقو بیرو کم قوم چه اغا واده داغا جمع جمع دی داغا قوم نکامی آنی گی چه جمع ده اکران پا غا جمع اولاریا بیا خبره ده اکران پا غی اولاریا بیا او کارا چه تباہی او ندری دی دیم فاردی رکنیت دکی بل آرد مزے بل پلے تلی یا را مستا مر گرئی بل آرد مزے بل مر گرئی نو سراز با آغس رئی نو بیا بزا آغم راو تختی آغم بزای پری دی کما سلی شیطان اسکان علی انسان اکفر فلما کفر کالا انی بری امین کا انی خاف اللہ رب العالمین مثال از شیطانی سر گمراکی بیا و تو ایزستانم براعت تی ازستان جدای با ایتا سرا نئی با گمراکر خطا دیو آیا بغلط اللہ خطا روان کرے چھ مرگرے مرگرے نہیں نوگائی سرے نہیں اور چھ مرگری تا مرگرے وئی مرگری سر اولاری ارس چی زمان دوست دے یا دشمنی وچه ده مرگردی ها اونا بیاون دره که تخت تیما دانه چی او رازی گمراکی او بنا را ده بیات تختی او کلا ما دعا در نبذ و فریق و من هم بل اکثر هم لا یومینون او سر دانا چاکی چی دا عدت را گه و دا خوی را گه و اگا بیا ده پیغمبر سرم وفا نکی از پیغمبر رو امتختی و لما جا و رسول مینده لائی بسوات کل امام نبز فریق من الذین او در کتاب چکل دا دتو ندی دا خویو ندی نو دای سر مرگر دیاو نکی کان نهم لای آلمون دا نچه نا بول کان نهم لای آلمون تبو آئی گی نیزا نا بول دای سر بیا مرگر دیاو نکی و دای مرگر نشی نو قرآن ویو وَلَمَّا جَاهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ کَلَا چَرَاگِ دَئِتَا پِغَمْبَرَ دَتْ طَرَفَ دَا اللَّهَ مُصَدِّقُ لِمَا مَاهُمْ تَسْدِقُمْ كَوْ دَاگَا چِدَئِ سَغَوُ نَبَدَا فَرِيقُ مِّنَ الَّذِينَ هُوتُ الْكِتَابَ وردو یو ڈالی داغ کساننا چور گیشو ورد کتاب کتاب اللہی ورآ ظہوریم دا اللہ کتاب رستو دشاگانونا کاننہم لا یعلمون تبو آئیگی دی دید بویدلا دا سیو دا اللہ کتاب شاعتا وردو اللہ میں ابن قیم وئی نبذو کتابکا من ورائی ظہوریم نبذو کتابکا من ورائی ظہوریم وتمسکو بذخارف الرضیانی سا کتاب شاعت و غرضو ابیو دا خبر بعد منگولے و لاغولے فالعلم قال اللہ قال رسولو قال صحابتهم الغرفاني فالعلم قال الله قال رسوله إن ما عدتش الله ولده بغبر ده الله ولده فالعلم قال الله قال رسوله قال صحابتهم الغرفاني آغا علم دے چاہا صحابہ ویلے دے چاہا دے عرفان خاوندانو سنو بد قسمتی ہے دے دیکھو صرف آئی کتاب اشاعتا مردو لے ہو دا اللہ کتاب تنو اوزگار دا فران کتاب نا خبر نو لو
نو دی وفات کې تلو نو دا چې خبرې چې ما وشوي نو به خبرې وکړې بابا په کې بیا خبره وکړه زمونږ سره دی وفات کې یو برګره و نو مونږه به پای ته راستو ما سلطانو دا مالو او اوټل کې بهر ناستو په بیس باندې لګا تیار و ما سره زما ازمو دلال بل بیس باندې ولې پروت او وی راواګ سترایړ چې بټنی وو او راځوا دا مارګره او دوی چې سم کار دی وګړو نه پر دې کوم بنا ظلمات اله نور زما ازمو دوی دغه داسې ګوټه خولي کې ونیولا نو ما ته وی یو خو چې مخالکه یې هر ځای د قران یا داسې وایي چې سمبخه ته ورته پروت دی بیا دا مولیا به څنګه چې هغه بیا د قران داسې کپوي وی زبل خیالي موږ خبرې کوو وفد کې چا سره نو ټول خبرې کوي چې دې خبره شروع کی داس ځای نه یا تروالي چې بالکل دا غزا سره لګیدلې ما ورته وی ګور دا به الله به رب دې وکړه د قران خدمت دا الله دې جماعت نه وابسته او د دې جماعت کار دې دا دې ته کار ویل چې الله د کتاب خدمت وکي خلکو ته الله کتاب وکړي دې مشر دعا کړې وا پاورت کی کرے وا چلا پختنو تا زما او کو پختنو کی اس داد کتاب خدمت کو غارم اللہ ترخبر کتاب درسو میں آپ کے الحمدللہ سمع الحمدللہ ننناری نفر پر زمانہ دا قرآن خدمت کی پختو کی دو جلدہ کی دا قرآن ترجمہ او دار صورت خلاصہ اولی کلشوا او دا دا پشپندر زلمان دا چاپ شوا او پرطورا او دا خلاسی گی اردو کی وصولی کلے شوا برزیت و تراجب او دا ار سنت خلاسان و مقصد دا اپنون و زائنو کی خلق خلقی نشلی کلے دا اللہ پا پختانو بمن باندی اولو فضل او اولو احسانو کو د خدای کتاب هغه تصدیق ولې بخوانو کتابونو یو څل سمور صحیفه راغلې وي داغه خلاصو داغه نچو هغه الله راوسته قران کې کې خود هغه تصدیق یو کو هغه سمور کتابونو کې داغه خلاصو به قران کې یا وَتَوَهُ مَا تَبْلُ شَيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ تَعْبِي شُدَئِ دَعَاتِ رُسْتِلْ بَشِرْتَانَانُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ تَزَمَانَاتِ بَعْصَادِ سُلَيْمَانَ عَلَيْهِ سَلَامِ کی عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ یعنی آبا آهد ملکی سلیمان دادا آگا دوی بھی شبه رات گئی چلیوی تر سلیمان اسلام مرگره اگا جادو گرو نو اللہ اینا آگا نو جادو گرو شیطانان و کفر کرو جادوی کرو اگا دے منصوب کرو وَتَّبَهُ مَا تَبْلُ شَيَاطِينُ تابی شدائی دا آج رسل بچی تاوانو علا ملک سلیمان تو زمانات بادشاہ دا سلیمان سلام کی وما کفر سلیمانو ولیکن شاہدین کفرو کفر نگر سلیمان سلام لیکن شیطانو کفر گرو سلیمان علیہ السلام پیغمبر و پلار پیغمبر و داود علیہ السلام او اللہ پہ دیر احسان کرے ہو دینیوں والا ورکڑے ہو دنیاوں والا ورکڑے ہو دین خدا سے ہو جخبلا پیغمبر و پلار پیغمبر ہو او دنیاوں والا دا سے ورکڑے ہو
چه پیریان تابدارو مرغان تابدارو انسانان تابدارو داغی پجبه کوئی کرو او تختی والله ورکره بغیر دو تیلو با پہوا بانده روانو مفسرین ذکر گئی ودوها شهر و رواهها شهر سار چکر دنیا سب مسافتو دمازیگر شهر چکر دنیا سب مسافتو پتیز ہے مفسرین ذکر گئی چلا گرمی خوب لو بکابل پا گرمی کی کابل تراتو اور بجمی کی بات گرمی خوب لو استخور داتو کابل کی اولاو اما چاپی رنگتل غرور تا با غرور دا سیو اما علاقہ دا سیو چا یو خیستا دا چکار زائیو چی سارے برہود ریگی اچار چاپی رتن کابل خیاری او دمونگا دا اتنم خو چتو دین چت دوخا تا ملداغی دا بچار چاپی رنگتل اما ہوایم مزیدارا زائیم مزیدارو او بیا پسری خوم لگی ده زکا چگڑیو کامون شاعت تنبو لیدی زکا میرے آزم راغلیو دوالی بشا تنبو لیو او کامیاب شوئے نو انگریز راغلیو دوالی سردہ سے عمل کروی چی صرف یو ڈاکٹر بکی پیخونیو دید پارا چی دیمو و خبر ہوسی او انوری و ندور کترا کریو ارا یو یو نیگه چه واپس ورشاو خبرو سب آگه تسویدو سو پاڑا چیزان که لگی دلی دی دو سب آگه نوگه ٹکڑی ٹکڑی گو امریکا راما نوگه مزاق پس آگه نو اختا کڑا دو اولا مخی امرد جمع سکی گی دو داسی والا کا چه باگی پوری صحابہ کرام سی دلی دی حضر سلیمان علیہ السلام تخ بانتی راگے اور بانتی کے ناستا بچے چاہتا اللہ دینوں مور کی اور دنیا مور کی آپ کو دستر کو آس گئے ہو گرزی سلیمان علیہ السلام یہ ذکر دشمنوں چاہتا اللہ دنیا مور کا اور دینی مور کا داغت بدنامون اور پارے سور حربے استعمالوں نے واللہ چھ صفائی دے چاہ گئی سو کنیشی بدنامون نے وَتَبَعُوا مَا تَبْلُوا شَيَاطِينُ تَعْبِيشُ دَئِدَا غَاچِ رُسْتِلُ بَشِتَانَانُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَان فَزَمَانَاتِ بَادْشَاعَتِ سُلَيْمَانِ عَلَيْهِ السَّلَامِ کی وَمَا كَفَرَا سُلَيْمَانُ وَمَا كِنَّ شَيَاطِينَ كَفَرُوا کفر میں پر سُلَيْمَانِ عَلَيْهِ السَّلَامِ لیکن شیطانانو کفر کرے ہو کفر داو چی جادو بے کو جادو کی بل غیر اللہ یعلمون الناس سیرا خوب خلق تو جادو جادو بے خلق تکو داو جادو اگا کفر دے وما انزل آل الملک دے بباب الہاروت و ماروت دریم اعتراض اولانی جواب چه جادو جائز دے اللہ را لینگلے ملائک پر آگلی اتتے ممنے کے دانی جواب کے دسر میں اللہ را لینگلے دے مائن نافیہ یا مام رسولہ اللہ را لینگلے خود امتحان پر پاراو وما انزل آل الملک نیب باب لہاروت و ماروت دو نازل شیب دو فرشتو باندی پخار دی بابل کی جارو دو مارو تو وما یعلمانی من آدین ارنخو دی چاد جادو حتی اکولا انما نان فتنتون تردی پوری چوی ودی دوارو منگا دی بارد آزامیو فلا تکفر تو کفر مکا آپ کولو دو جادو یا مام رسول ہے دے آنا چرا لے گئے دے شو مو پرشتو خودی چاہتا خونا تردی چوئے مکا دے امتحان دے پارے ہو فلا تکفر
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه زدقوا خلقوا دي زد دي دوارنا يا دي دوارنا آج بلتن بير عوستاني سرا فبيض سريو دخزكي فايدة سوا فايدة اسم نو خبرده قروان للو ده بعض باتا عدد دائي ده با خبره كي خبره كي بيس فايدة ني خسر بل نقصان بي مقصودي ده بل خفاقول بي مقصودي او دا همیشه ده با دل پرست و عددی ده دا سوچ نگه چی ده خبره كي زبا سفايدة وی که زباییو که نخو پریده چه ده بل غرقشی ده بل غرقول و مثالی ده مچی مچه ده چیچل نکی مچیچل کئی مچیچل نکی او ده ده چاسوی این چا با تغنگو که کلب آگا زنیستو کلب آگا زنیستو خود ده بل تنگول بخصایی تو کله باندې سپه متوازی کله باندې په ورکی نی کله باندې په مخکی نی دغه دغه سره یو شریک بیا ورنګ چې برابر کوم جو چغړی کی دا یو نی مثال د بچی د تاسو د ګور کوي د نن ورځ په مطلب دا دا دې تا نو ګور چې زما څخه فائدہ هغه ځای په لری په مېس کې نه یا چې په کې نه نو کو سی وګورا کار نو دا دی با تو بچائے چھے دے برا مڈکی پیالای تا برا ٹوپ کی نخبی بے غنولی بیا وزر بے اوس وزی مرشی خود بل تک گئی ہے پتا پیالای تو ہے انہوں نے سب اقصد دی ہے دے بازی بندہ عدد دائی چھدے تو شر فساد روانے دے بل تنگونے دے دے انہوں نے اس مقصد دو پردے کو روانولو خزا خاون روانولو دے دے پکی سفائی دوا و دین اکول چه برده قرآن کی وما هم بضارینا بی من احد الا بإذن الله نو دای زروس انگی بدی جادو سر هچاتا مگر بجازت دا اللہ اللہ اجازت کرد برد امتحان ویتعلمونا ما یدرهم ولا ینفعهم زګو باندې هغه شی چې د دې زړه رسو فائده او د رسولات ولقد علم تاکید سره د خپو لبل اشتراه چا چې ورته جادو لا ما له فی الاخره من خلاق نو به د له اخرت کې سبراه وبګ سما سره به انفسو خامغا بد دی آغا شے چه خرس کنی باری با نخ بلزانو را اگر وانست اوزانی پی خرس کن لو کانو یا لگون کاش کنی کوئی دی زکا دانو را کوئی دلی دی زمین سے فائدہ نکی حسر نقصان او فساد دبل دا عدد باطل پرستوی پا پیغمبر پاک اعتراض کو دی دیر سے فائدہ ہوا خبر نمانی نمی منی پارام کیے نہیں یہ طرف تھا وہ خبر نمانی لے اعتراض ہونے ہم کول پا پیغمبر اور صرف پیغمبر نے پا جبریلی کول پا سلیمان علیہ السلامی کول پا پیغمبر کول دا ماہو تعالی او سبق را گئی چکلت دے پیغمبر پاک پدا چې قدم باندې روان یو دا ډیوټي هغه ادا کې بدايه اعتراضونه په تال لازم کیږي دا موای چې رسول به اعتراض کی رسول به اعتراض کی دا اعتراضونه په برباد لازم کیږي برګرو کمیشن چلول غواړي کار کول غواړي او د دنیا کیا امر کول غواړي څو قیامت کې تاسو په کار راشي د یار څخه تبغاړک دی یو اعتراض تبغاړک دی بدنامو تبغاړک دی الزامونو تبغاړک دی او کما کار کول نه غواړي
د بیا خه پاراب کې نه ډوډۍ خوراو د سما دي لزار یسو د تسنه وي اګه کار کول غواړي د بیا میدان تراوزه او سینه راو باسا او به دی وو باندې راکاګا چې زما کار کو زما ګیاو بشپ ته یو کار دې الحمدلله غا کار چې موږ د دې ځای نه شروع کړو نو د بادشاہ په درور تور رسید الحمدلله یو وخت داسې وو چې په اخبار کې بیان ورکو اون په خبر کې اجتماع کړو جناب پار کې د اخبارونو والا په څیر زیدو په دې ټول کول چې زموږ بیان والے ورکي چا به ورکو چې کما زړه به امیر شو حضور قرآن وفات شویو الحمدللہ سمع الحمدللہ نم من پس میڈیا والا گرزی ارے دلویگان اہلی او تب سونا گئی اشاعت اللہ دا سزائیتا ہو رسو یا دا سر وقتو شاید الباقی وزیرو اللہ دا امرخی تدبیر تراتر رسو پولیسو علم آگل لہذا اولارو شیخ القرآن یو مرگری تاوی دیرا مزانا که چیزا پولیس والا اولار دی اگوات اوی جی رشتیان اخوان کئی آدن الحمدللہ من چیزو نمانتا پروپوکولی و جیازو میرا پسی راجیو دفرائی فضل دے داد اشاعت دا زمان کار ندے گوارے نزد دور انو سارے داد اشاعت کار دے او دا جماعت اشاد توحید سنت اللہ دا سے مقام تاورا سندنن نا تقریبا دیر شکالا مخی پیخور کے دا پختانو جرگاو اپائی کے مائیو تقریر کرے ہو آگا وقت علاقو آنیو آیا زوانیو آیا او ما تقریر کرے ہو او مائی کیوئے جو جراو جماعت یاو کئی اجری والا دی جماعت تراشی جماعت والا دی اجری تاورشی او پختون قام دا یو کئی که چلتا افغانستان و پاکستان دا یو شو تا دی جواب یا سوک دشی کولی کنون دی خبر کنی خوبا غم و خوشحالای که دیوی الحمدللہ سبا الحمدللہ نن اگا وقت را روان دی او پا دی که دی شاعت نرکی اندار دی و پورا مول دی دا جماعت با انشاءاللہ نورو مخیزی عرفی تو بیندے زگو غائی رکیبان آواز سگا کم نکنند رسک گدارا تا روان دے انشاءاللہ او دا ما چھ مخی سویلی دی پا خواب مرگرو لس کانا بات بلو چی رشتیا دی ہوئی اسی دری کانا پس بلی سپوش ہوئی فرق راغلی په ما چې خبر اوګر مې بل الله سکاله باندې تاریخ دی خړېلو صحیح ویلو و چې له اوسې درې کاله پس باندې وې دا پورې اشتیا دا زه وایو نو اوسې درې کاله پس باندې یو خړې لګه مو ده پس به بیا یو کال باندې دا به ان شاء الله سره خدای سوي خدای مرکز سره مضبوط اوسېږي او دا دی جماعت سر مضبوطو سی گئی اللہ علی ما اتا سنا پا قرآن و سنت دا عمل کولو توفیق را کی اوز دا افغانستان متعلق تا اس دا یو دولان دی خبری کو من لا امارت اسلامی امارت اسلامی والا دعوت را کرے ہو من چیل دلالو ایرپورٹ تا دا غی لونو ای کسان راغلیو او دیر پا خوشان او پا استقبال کی خود استقبالیو که من لیڈی ریزت راکا دل دینا چه من کلو زمون پا زرکی دیر خدشاتو اپای عرص چی دی بچه من که کلا لارو نوائی من لیڈی ریزت راکا پر اندار از بعدی دا پاکستان سفیر ملیٹری اتاشی بگڑیارو او نور اغرالل کبری تمال اغرالل اد افغانستان وزراء دول وزیر تعلیم مولانا عبدالباقی سے پیر خسرے دے
اگر آگے ور سلام مرگری مولانا سیف الدین نور اگئی دالل اگئی وزیر داخلہ خلیفہ سے گوتا ہوئی سراج الدین حقانی او سید اللہ ہم ماس او نور کسانو شداد آگئی او وزیرانو او زمقدار خلقو دا ایم آئی ڈائریکٹرو مولانا محمد شیری دوارا اللہ دمگا اگدی خبریں اوشوے پدوے مرض بان دے مگا کم جے طالبان ددی زین اتلی دی نو دا غی سر ملاقاتو شو لن ہون دے بیا دا غی نباد مگا دا غی چے رئیس الوزراء دے وزیر اعظم نو دا غی سر ملاقاتو شو اوڑے رکھے او خواگی خبریں اوشوے بیا مگا دا وزیر داخلہ سراج الدین حقانی زائی تلالو دا غصر ملاقاتو شعب بیا زمنگا تدی زائنہ چکا مرگری تلی دینو دا غیصر بیا ملاقات خاصو کسانو سراو شعب اگر زمنگا دیر احترام و عزتو که امارتو آدھو او که غنور کسانو او زمنگا خبر دیر باکی خود او دیر متسلائی بات دیر من قدر دی او سو خبری او ری دلوی یو دا شاید زنانو پا تعلیم بانده پابندی لگولو دا او زنانو سا پا تعلیم تن پریدی سبت تن پریدی او دیمم دا ری دلیو چاروی منگا پا توپک بانده ملک آغست دی من پدی که من سکنی ایسا دار کو من چلارو منگا ایسا خبریو شوی نوغی من تاوی چراش ایزو یونسٹی اوگو رئی وشن پکی بلا زمانا تقریبا شپک وزر زمانا آگا سبق وئی وغیر من پا تعلیم بابندی نلگو تو بی حیائی بابندی لگو نوغو آئی چو پردہ کی دی سبق وئی پردہ کی دی تعلیم کئی ورکی اچولی او پن تعلیم او پن سبق وئی البتا دشمگمنا تک دولے سب بورے نساب کے لکھا میرے نمون باری کار کو زمان نرے نرے حکومت راغلے منگلا پورا ارے اوشے سب کڑے نرے نمان بھی آو چھوڑوں کے پیدایشی نسو بلو آدھے نکے جسو بلو تو دلو آدھے ہو لے نکے اوی چھوڑے کہ زردیشی بھی اوڑا حکم کر نو ٹھیک دا آگئی رے منگا نساب برا برو بیا انشاءاللہ آدھے منگا اس بابندی نشتے دا زنانوں پا تعلیم و پا سبق باندے حکومت کی صداری دوڑیوی چدا سے پروپیگنڈا لا زمان با حکومت کے دہر یا تنظیم خلق شتے اور غم گو قتل دا افغانستان چیف آف آرمی سٹاف چدے دا ٹول فوج مشہ دوڑا فصیح الدین دے ادھل دے ترجمہ کردہ مانا دا غی دا سرادات امو خارجہ وزیر چی کسی مدار کم دے نوگتا اختر پا دوی مردل دے مالا مبارکائی لرا گرے ہو اول تیرالا اٹھل تراغی و مرگری و سرو نو ام پا گزمگا دا اشاد بلا مرگری و چاما سرمی لاری دل با ماتے وی چی مانگا درگری و فلانی ٹیپ کے فلانی ٹیپ کے تو بدخشان کی خصوصا بلخشان کی و بطخار کی جسور و عدداران دینو طول زمان کا شاگردان و زمان مرگری دی پاکستان کی پا مدرسوں کی مختلف مدرسوں کی سبکون اولی دی و آغا وزیران دی و زیمدار دی آغای منتا ہوئے جسر افدانا من سر دو وزیران شیعگان دی شیعوں من دزان سرائے بستی دی منگا سکا پابندی لگو یا منگوائی چو برسو کو پکی صدار نہیں پر دول گندول لپکی صداری ورگڑی دا ماو تلک خبری اگلی چتاسو نو تلک پدرم ازار منگو رئی او دا غی تنگور منگو یا ایوی منگ بلکل تنگور لکو منگ دا آمی مافای اعلان کردی دی بلک دل دی او کس اغیات که چاگا زمان دا مرگ حکم کردی او چکالا منگ رانی نوزا وان دا اگر کورتا لگم اما او تا ایچ تا تا آمن دے تا تا بای سوکسن ہوئی او زمین دل دے
تبغي ولا زاینده ورګړي دی امن دې موږ اچھا تا په بد نظر باندې دې کتلې د زمونږ خلاف پاپه ګړډا دا دریم دا چې د پاکستان سره د غیټه حالت بيداو او هر یو به چې پاکستان زمونږ مادري لګیدې بند پاکستان کله بدخوا ګرځې دې شو دا سه پروپاګاندا دا چې کابلیا چې د پاکستان خلاف دې د پاکستان کله اسه خبره ده بند اولی دل د پاکستان سره دا غي خډه رمینا البته بعضی سیرونه مجبوری دا لکه لارې بندې دي تلل راتلل خو داسې نه دي بندې په دې تېر شوې میاشت کې 3 لاکه افغانیان هغه پاکستان ته راغلي دي څوک د تجارت په نیت څوک د علاج په نیت څوک په بل دغه ویزې لګولي دي راغلي دي بیا په دې پابندي یې څوک نشته ه جنګ پرتال ته په لازمي خبره ده دا هر څوک کوي نو جنګ پرتال کېږي نو هېڅ قسم دا کوم شکونه او شبهات او پراپګنډي چې دي دا بې ځایه دي د هغې وزیران د هغې مشران هغې سره موږ کېناستو نهایت خوش اخلاقه او ښه خوی والا او په ښه طریقه باندې هغې موږ سره خبرې کړې دي او موږ د هغې ته وویي چې ګورې ستاسو بقا د پاکستان په بقا کې ده او د پاکستان بقا ستاسو په بقا کې ده که چېرته تاسو د یو بل خیال وساتئ او دا دواړه ملکونه د یو بل سره اوږه په اوږه شي نو دا به د مسلمانانو پناهګاهي او د دې خراسان نه به د اسلام جنډي اوچتی شي او اس ځای کې به د دې مقابله څوک ونه کړی شي او دا به یو مضبوط قوت او یو مضبوط طاقت وي او په دې باندې هغه یې موږ قائل کړو هغه په خوشحاله شو کوم مرګري چې دلته نه خپتلی نو هغه یې موږ په دې قائل کړل هغه یې موږ سره کېناستل هغه یې ټیک ته موږ اصلې راغستې زموږ هغه وخت کې مجبوري وه موږ مجبوره کړی شو یو او هغه هم داسې نو چې کله هغه ختمه شو موږ اصلې کېښودې مذاکراتو ته کېناستو د تاسو سره مذاکراتو ته ناست یو خو زموږ داسې مجبورۍ وي او دا هغې موږ تاسو ته ذکر کوو او هغې وکړل نو هغې هم ورسره دا اراده نه ده چې هغې دې وسله راوالي بلکې هغې دا غواړي چې موږ په خپله خاوره باندې قدم کېږو خو په دې کې بلا مړي شوي دي جانبېنونه شوي دي د پښتنو نومې چې کوي خلک نو پای کې ګواهان هم وي پای کې وکیلان هم وي پای کې خپل پروان نو مراست او غړي چا په کې پیسې عمر غړي نو چروغ کیږي دا چې چا په کې گواہی کړي یا سو کو کیلي یا بلی نو کاغه وي چې نه به کوي ته خپل غروغه پرې دي نه هل غروغه و کی هغه لاس پټا پټا ور کی دا خیال وساتي دا هغه په کې وو کیږي ان شاء الله دا دواړه ملکونه به خلای او کوي او د ملکونه به ځان له ځان لئ د دوی ورو کور ځان له ځان لئ خو په غم او په خادای کې بیا یو کیږي نو انشاءالله دا به یو کیږي او د دوی به مینه او محبت نور هم زیاتیږي او ما یو خبره وختي وکړه بشال ریډیو والا تا هغه د امریکې نه ټیلیفون کړی ورته پوسونه یې کول ما ورته وویل تا نه یو تپوس کوم یو طرف ته کتابو او بل طرف ته مجوسیانو الله یا تو نے راو لے گل الف لام میم گلے بدر روم فی ابد الارض او مومنان لے بشارت ور کے چال کتاب بہ ضروری کی خو پدی وقت کی یو طرف تا علی کتاب دی امریکنیان بل طرف تا چین دے چاگا کمیڈیس دی خو دی وقت کی خلق دے چین سر مرگری کی گی اور دی سر نا اولے وجہ سدا په پاکستان کې مایه د امریکای جنډارو د خلک سوځي او چین هغه چاته د سوځوي دا ولي د دې وجه دا ده چې چینیان تجارت کوي کاروبار کوي خلکو ته خیر رسوي فساد نه کوي چاته روانې نه کوي د جنگ کوي نه جګړه کوي او دوی به هر روز کله په عراق ورشي کله په لیبیا ورشي کله په ایران ورشي کله په افغانستان ورشي
نو دوی په خپل ځان دې ته تیار کړی چې زمونږ جنډه وسوځوي زمونږ خلاف وکړي. که دوی دا سوچ وکړو چې موږ دا شر او فساد پرېږدو نو مسلمان په سر کې دا آواز کوي چې موږ امن غواړو. وإن أحد من المشركين سجارك فاجر حتى اسمع كلام الله تو دای په دې په یو ګول باندې چې دې شرف فساد وکړي او ان شاء الله په دې کې به موږ خپل رول ادا کوو چې زموږ د وسهي او دعا کوي چې الله افغانستان او پاکستان دروړو ګرځي یو بل مو یې دی ګرځي او د یو بل سره زمینا او محبت دورو زیات شي او پدې کې زموږ د جماعت چې سکرتاري ان شاء الله غوا دا کیږي. الله دې موږ له دا عمل کولو توفیق راکړي او دا زموږ د ټولو حفاظت کی دعا وګي. موږ چې افغانستان ته تللیو دا غځای بشرانو کشرانو موږ سره ډېره مینه ښکاره کړې ده اور دې عزت کړې دې الله دې دا عزت زیات کړي او الله دې ډېر خوشاله کړي. پاکستانی حکام او په لړیر قدر عزت کړې دې الله دې له ډېر ترکای ورکړي او الله دې دې عزتونو ډېر زیات کړي. الله دې مسلمانانو په بیس کې بنا او محبت ډېر زیات کړي او الله دې دشمنو طرفګرو له وساتي. کوم مسلمانان چې په دې جنگونو جګړو کې شهیدان شوي دي الله دې هغه قبرونه منور کی کاغه د هر طرف نه ای او الله دې هغه پاره جهان کی خیسته کی هغه جهان دې ولا الله خیسته کی او چې کوم پسماندا ګان دی الله دې هغه په زړونو باندې پټای ولګی او الله دې هغه له هغه قبرونو د برداشت طاقت ورکی. کوم کله خلق عوام وفات شوی شهیدان شوی په بارو کې نور سکے الله دې هغه ټول وبخي او الله دې هغه لا مقام خسته کی. الله دې زمونږ د درسونو دا مدرسې دا جمعهونه همیشه د پاره آباد لري او الله دې زمونږ د خپل رضا کارونو سرګن کی. الله دې زمونږ تر مرګ هغه آمان سرګن کی چې دا هغه اجر او ثواب هغه زمونږ په شرانو ترسي او مونږ ترسي او زمونږ د پاره یو صدقه جاریه وګرځي. دا مرکز چې دا د ټولو مرکز دی الله دې دا همیشه لپاره آباد لري او الله دې له نورو ترقی ورکی. کوم مرګري چې راغلي دي تکلیف کړې دي الله دې ټول له اجر عظیم ورکی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و صاحب اجمعین. میرا مدګر ګورې یو خبر کوم زمنګا یو خو پیټ ابو الیمان په نوم باندې ابو الیمان محمد طیب یو زمنګا یوټیوب چینل دې مولانا محمد طیب پنجپیر په نوم باندې کله کله خاص خبرې د زی په هغه باندې ورکوم. نو دا مولانا محمد طیب پنجپیر په نوم چې کوم یوټیوب چینل دی نو هغه سبسکرایب کړئ. دې لپاره چې تاسو ته بیا هغه خبره چې کومه هم خبرې هغه تاسو ته رسي یو څو ورځې به زده شي څه خاص خبرې دي. هم یو ورکوم چې بیا تاسو ته اسانه وي.